دا شبره سره پر لیکا د بحث لپاره میلمانه موجود دی حبیب الله تکی چې آزاد خبریال دی او په اړین حالت کې د سیاسي مسایلو تحلیل هم کوي امریکا متحده ایالاتو سره دی د محمد حیدری چې د نړیوالو چارو تحلیلګر دی له پلازمینې کابل به راسره پلی کوي په تمه یو چې د مدنیت نړیوالې رهبرۍ د اکاډمۍ نوښتګر او رئیس ښاغلی ډاکټر تاج الدین ملتمل هم له امریکا متحده ایالاتو راسره پرلی کشي درې ورته ډېر ښه راغلاست یم ډېره زیاته مننه کوو هوتکي صاحب بحث به هم له تاسو سره پیل کړم امریکا کې د ټاکنو بهیر او دا دی په دغه وخت کې چې نیمه شپه ده هلته لا هم پروسه دوام پیدا کوي تاسو د بایډن خبرې هم واورېدې د کالج رایو له مخې بایډن مخکې دی وضعیت تاسو څنګه ګورئ د امریکا دننه یاستئ مسؤلونه ډېر ښه خبر یاستئ لیدونکو ته اطلاعات ورکوئ بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او مهربان خدای په نامه ګران ورور عباسین صاحب تاسو ته ګران ورور ډاکټر صاحب ملتمل او محترم حیدری صاحب سلامونه وړاندې کوم بلې د امریکا ټول ټاکنې خدای تاسو د نږدې څخه څېړئ تقریبا ټولې رایګیري مخ په ختمېدو دي صندوقان تړل شوي دي او په هر ټولو سټېټو کې اوس رای شمېرې کېږي د رای شمېرېږي لکه څنګه چې تاسو وویله د الکترال کالج له لویه چې رئیس جمهور ټاکل کېږي تر اوسه پورې بایډن مخکې دی او دا بېسارې مخکې دی موږ داسې فکر نه کوه چې ممکن موږ ولدي په منځ کې به ډېر لږ تفاوت وي ولې ډېر زیات تفاوت وي او هغه سټېټونه چې تقریبا د امریکا د جمهور رئیس ټاکنه تاییدوي هغه ځینې سټېټونه دي ایالتونه دي لکه پنسلوانیا او کلوراډا او کالیفورنیا هغه دغه د بایډن په نامه تمام شوي دي نو داسې معلومېږي چې راتلونکی جمهور رئیس به جو بایډن وي د کالج او عمومي رایو ترمنځ توپیر څه دی زموږ لیدونکو ته په دې اړه معلومات ورکړئ په امریکا کې معمولا جمهور رئیس په مستقیم رای سره نه ټاکل کیږي رای د کالج د الیکشن کالج د رای ټاکل کیږي چې په هغه کې په مجبور کې هر سټیټ د خپل نفوس لرای د غلري کمیټې لري په امریکا کې هر لس کاله د نفوس شمیرل کیږي او د هغه رای د هر سټیټ هغه چوکیانی یا کمیټې ټاکل کیږي په تور مثال د کالیفورنیا نفوس په تور مثال درې سوه د شپېته میلیونه نفوس دی مثال وایم هلته دي پنځه چوکۍ ورکوي یا لس چوکۍ ورکوي او په نیویارک کې عین دغه شکل سره نو په هر سټېټ کې چې هر کاندید د رایې وړلې د هغه د چوکۍ له مخه هغه ته هغه د الکترال رای ورکول کیږي دا چې په مجبور کې دوه سوه اویا دغه دي کمیټې دي چې په دې کې هم والیان ټاکل کیږي هم سناتوران ټاکل کیږي دغه لروی سره او عمومي رای دا ده چې عمومي رای په کپل سټیټ کې او چا ډېر رای هم وړي ولې د کمیټې رای نه پوره کړې هغه د کمیټې رای وړونکي دي لکه اوس بایډن برخلیک ټاکونکي رای 1538 د کالج رای دي چې په دې اکلا اوس بایډن مخکې دی مخکې دی بلې دا باید 200 یادې پوره کړي یعنی کله چې 200 د کالج رای پوره کړي د امریکا جمهور رئیس دی کچېری د ټرمپ رای په عمومي توګه سره ډېرې همسي چېرې انتخابات کې همداسې وسوله د کلینټن او د ټرمپ ترمنځ همداسې وسوله چې عمومي رای په مجموع کې د کلینټن ډېرې وې ولې د کالج له رایې چې دا یو قانون د امریکا د اساسي قانون چې دا اکثره خلک دې سره مخالف دي داسې وایي وایي دلته باید 50 جمعه یو یا 50 جمعه یو وي ولې هغه سینه ده په امریکا کې دغه د کالج حساب دی چې دغه دروي سادي هغه څوک چې دغه 200 رای پوره کړي او نور زیات چې سپسي هغه د امریکا جمهور رئیس دی ډېر مننه کوو ته کیسه را سره وسې نور مسایل به هم مطرح کړو عقای حیدری مسایل ایالات متحده امریکا حالا دیده میشه که بایدن خیلی پیشتاز است از رئیس جمهور ترامپ نسبت به رئیس جمهور ترامپ حالا دیدگاه شما چی است؟ چه فکر میکنین نتایج انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده امریکا با کدام سمت خواهد رسید؟ بسم الله الرحمن الرحیم با سلام خدمت شما و مهمانان عزیز حاضر در بس و بینه های خوب تلویزیون شما انتخابات آمریکا یک انتخابات حیاتی برای جهان و حتی برای افغانستان هم هست چرا که از لحاظ جایگاه آمریکا قدرت اولی اقتصادی، نظامی و حتی سیاسی دنیا هست. پیشبینی در این شرایط بسیار دشوار است. اگر معیار
پیشبینی ها و یا نظرسنجی ها را قرار بدیم و تا به حال هم دیده میشه که آقای بایدن جلو هست، اما من فکر میکنم که تا به حال البته در پیشینه انتخابات ها در آمریکا کسی که یک دور رئیس جمهور بوده شانس دوم را برای باقی ماندن در کرسی ریاست جمهوری یا اتاق بیضوی کاخ سفید شانسش بسیار بیشتر بوده. در نظرسنجی ها در 2018 هم وقتی در 2016 هم وقتی بین ترامپ و هیلری کلینتون را مقایسه بکنیم، آقای خانم کلینتون در نظرسنجی ها بسیار از آقای ترامپ جلو بود و حتی 95% از تحلیلگرای حوزه روابط بین الملل و کسایی که در رابطه با مسائل مربوط به انتخابات حرفی برای گفتن داشتن اعتقادشانی بودند که خانم کلینتون به رئیس جمهور آمریکا خواهد شدن، ولی در آخر الامر دیدیم که آقای ترامپ برنده شد. این بار هم به اعتقاد میستن که با توجه به این که آقای ترامپ طرفداران را داره که اونا در شعار و یا در مباحث رسانه‌ای و نظرسنجی ها به خاطر سیاست های یک مقدار اوریانه که آقای ترامپ در قسمت مسائل مربوط از حمایت از پلیس، بحث ناسیونالیستی آمریکایی و مباحث نژادی داره، خیلی درست مسائل خیلی زیاد است جناب حیدری صاحب روی مختلف و هر مورد آن میپردازیم. لیدونکو لن معلومات به شریک کو، دونالد ترامپ هم لبایدن روستا راوتل ایدا شیبا په خپل خبرو پوښ دی، هغه په واشنگتن ډی سی کې دی او په خپل خبرو کې تر ټولو عمده مورد چې یاد کړی دی هغه ویلی دی چې هغوی چې اشاره یې ډیموکراټانو ته ده د انتخاباتو د غلا کولو هڅه کوي. ترامپ ویلی دی چې هغوی به دغه ډول یو کار عملي کېدو ته پرې نه ږدي. دا په داسې ویل کې ده چې هغه له بایډن د پام وړ شمیرو له مخې چې د کالج رایو له مخې دي وروسته پاتې شوی دی او لا هم رقابت روان دی او رای شمیرل کیږي. په کانساس ایالت کې هم د وروستیو شمیرو له مخې د جمهوري غوښتونکو کاندید جو بایډن مخکښ دی، او په دې برخه کې هغه اطلاعات چې ورکول کیږي لا هم ځینې مهم ایالتونه د ټکزاس په ګډون پاتې دي چې د دوی وسعت هم ډیر دی، هلته چوکۍ هم ډیرې زیاتې دي. ځینې داسې ولایتونه دي له شلو پورته رایې دي چې د 538 رایو په منځ کې چې د فیصدي لحاظ هر یو لوړ و د ولسمشرۍ برخلیک ټاکي. آقای حیدری سوال را از همین جا آغاز میکنم. آقای ترامپ گفته که آنها در صدد اغوای انتخابات هستند که اشارهشان به دیموکراتان بوده و گفته است که ما هرگز مجال نخواهیم داد که آنها این کار را بکنند. دیدگاه شما چی است؟ واقعاً ترامپ که من حیث یک چهره خیلی جنجالی و کنتروورشل در ایالات متحده آمریکا شناخته شده، آیا واقعا نتایج را خواهند پذیرفت؟ خب آقای ترامپ از اول منتقد رأی پوستی بود. اعتقادشانی بودند که چون در رأی پوستی بیشتر دموکرات ها برنده است و رای پستی تا هنوز حساب هم نشده که او رو دموکرات ها تحت عنوان سراب سرخ نامگذاری کرده. در بعضی ایالت ها که تفاوت رای آقای ترامپ و آقای بایدن بسیار کم بوده، در او رای ها هم رای مستقیم شمرده شده ولی رای پستی شمرده نشده. این برای آقای ترامپ سنگین تمام میشه، به خاطر که از لحاظ روانی و از لحاظ تبلیغاتی هم نه تنها آقای ترامپ را بلکه تیم انتخاباتیش را تحت فشار قرار میدن، تحت فشار روانی بسیار شدید، به خاطر که من حداقل تا 27 ایالت را به رای را دنبال کردم که بعد از او باز آمادگی صحبت با شما را داشتیم. تفاوت خیلی زیاد نبود. حالا هم یک باوریستن که قبلا هم در اظهاراتی از آقای ترامپ وجود داشته که گویا تقلب در انتخابات وجود داره و ما نتایج تقلبی انتخابات را نخواد پذیرفتیم، اما با توجه به پیشینه نهادمند شدن ارزش‌های دموکراتیک در ایالات متحده آمریکا بعید می‌دانم که آقای ترامپ در صورت که پیروز نشه و بتانند باز نتیجه را به چالش بکشند. سپاسگزارم آقای حیدری. ملتمل صاحب هم را سر پر لیکشه. ملتمل صاحب، ترامپ خپل خبرو کې تازه ویلی دی چې د رای ورکونو بهیر نشي کېدلی چې د رای شمیرنې د پیلېدې نه وروسته صورت ومومي. په ورته حالت کې د مخه هم یادونه وشوه، هغه اشاره کړې ده چې
جمهوری غوښتون کې البته دیموکراتان د رایو د غلا کولو په هڅه کې دي او دوی به دا اجازه ورنه کړي. ملتپال صاحب تاسو څنګه ګورئ، البته په بخښنه ملتمال صاحب، چې د ټرمپ دغه ډول جنجالي خبرې به دا ټاکنې چې اوس هغه ډېر وروسته لیدل کېږي، کسان بهیر تر اوسه پورې روان دی او بایډن ډېر مخکې لیدل کېږي، په ټاکنو به څه ډول اغېز پرې باسي دغه ډول جنجالي لیدلوري، او دا مسله چې واقعا نشي کېدلی د رایو شمېرنه نه وروسته رایه ورکونه وشي که نه؟ ډېره مننه. اصلي مشکل دا دی چې په دنیا کې دیموکراسي د جنجالونو سره مخ شوې ده، او دا دیموکراسي امریکایي د جنجالونو سره مخ کړه چې زمونږ د ملکونو نه شروع کړه، اوسې دا جنجالونه خپل ملکونو ته هم سرایت کوي. دغه مسله چې زه که د انتخاباتو کې درغلي کېږي او زه نه منم، دا هغه مسئله دي لکه په افغانستان کې چې به ویل کېده چې د انتخاباتو د ټولو مسلو نه مخکې مونږ نه منو. نو دلته هم یو تعداد خلک چې هغه دغسې په اصطلاح باندې سرتنبه وي، نو مخکې د دې نه چې انتخابات بایلي، لا مخکې د مخکې نه ځان ته یو لاره خلاصوي چې انتخابات چیلنج. په هیب ته دی چې په امریکې کې حالات ډېر متفاوت دي نسبت افغانستان ته، ولې بیا هم په دې ملک کې متاسفانه چې د دیموکراسۍ پلویان ډېر ضعیفه دي، او زه د دې نه ویره لرم چې کېدای شي د دې امکان هم منځ ته راشي چې په امریکې کې هم حتی دوی دغه خپل روش ته لکه څنګه چې په افغانستان کې ورته لمن ووهله، همدغسې په امریکې کې هم دوی بیا لمن ووي. خو په مجموع کې دا کار به د امریکې دپاره ډېر سخت خطرناک تمام شي، او دا به په دې ملک په دیموکراسۍ باندې باور او د امریکې هغه حیثیت ته سخته صدمه ورسوي. ولې د انتخاباتو فعلي نقشه چې سړی ګوري، نو د دیموکراتان نسبتا مخکې دي، او خصوصا د دوی دا مخکې والی د هغه فیصدي په حساب باندې چې په کومو سټیټونو کې پخوا دلته جمهوریت بهر مخکې و، اوس د دوی مخکې والی د هغوی سره ډېر رانږدې شوی دی، او کوم ځای کې چې دوی مخکې و هغه کې ډېر په پراخه پیمانه مخکې شوي دي. نو انتخابات به ترسره شي، د انتخاباتو د وخت نه وروسته د رایې ورکولو مسله هغه دلته قوانین مسلط دي په مشخصه وخت کې چې کله د رایې ورکولو مسله ودرېږي هغه کته کېږي. دا شی دلته چندان زیات عملي نه دی چې دلته د انتخاباتو نه پس هم خلک رایې ورکړي. همدا اوس تازه شمېرې چې ښکاري ملتمل صاحب دا دي چې جو بایدن 230 او دغه راز ډونالډ ټرمپ هم 210 د کمپاین رایې ترلاسه کړي. په دې معنی چې ټرمپ یو وار ناڅاپي رامخکې شوی دی، تفاوت اوس هومره نه دی لکه د 200 یا 130 او د په مقابل کې د ټرمپ 144 او 130 رایې وي. څه ډول دغه بدلونونه رامنځته کېږي؟ تاسو چې هلته یاستئ نږدې نه وضعیت څارئ. دغه ډول یو بدلون چې تازه اپډیټس ما مخکې دي، 230 جو بایدن، 210 ټرمپ، څومره احتمال د دې شته چې رایو کې بدلون راشي تر سهاره پورې د امریکا په وخت؟ د دې امکان شته دی، دا ځکه چې په امریکې کې مختلف ایالتونو رایې په مختلف وختونو کې شمېرل کېږي. د درې ساعته حد اقل تفاوت دی د امریکې د مختلفو سټیټونو ترمنځ کې. او په دې حساب باندې ځینې دلته په امریکې کې د انتخاباتو رایې یوازې مستقیمې رایې نه دي چې خلک یو چا ته رایې، دلته یو بل سیستم دوی لري چې هغه ته الکترونل سیستم وایي دوی، او دا ډېر مغلق سیستم دی چې حتی پوهېږي، او ځینې خلک حتی دا تبصره کوي چې دا سیستم مغلق والی په څه کې دی جناب ملتمال صاحب؟ مثلا اوس هممهالا د عمومي رایو مسله هم د ملتمل صاحب د ایالتونو په کچه په ورته حالت کې، نو د دې احتمال شته دی چې سره د دې دوی په منځ کې دغه تفاوت هم وسي، لاکن که چېرته هغه سټیټونه چې ډېر الکترونل ووټ لري که هغوی یو د دغوی نه مثلا ډونالډ ټرمپ هغوی دوه یا درې سټیټه ویوړل، د دې امکان شته دی چې انتخابات وګټي.
ډیره زیاته مننه کوو راسره اوسئ. هوتکي صاحب، تاسو ته درګرځم. د امریکا د ټاکنو پیچلتیا ته ملتمل صاحب اشاره درلوده، که په دې هکله لیدونکو ته معلومات ورکوئ. واقعا د افغانستان لپاره د امریکا د ټاکنو څرنګوالی ډیر ژور تمامیږي، خو د اطلاعاتو لپاره دا چې اوس لیدل کیږي 210 ډیر تفاوت نه لیدل کیږي د کالج رایو په حساب باندې، او دا وروستۍ شمیرې چې موږ ترلاسه کړې. هممهاله د سنیټ یا د امریکا د سنا لپاره هم ټاکنې کیږي، او د ځینو ایالتونو لپاره سناتوران نهایي شوي دي، هغوی ګټونکي اعلان شوي دي، ځینې د جمهوري غوښتونکو، ځینې د ډیموکراټانو لخوا. خو د ټاکنو عمومي جوړښت او دغه راز ورسره هممهاله د سنا لپاره هم ټاکنې، په دې هکله لږ معلومات ورکړئ لیدونکو ته. هغه مشخص څه شي اړتیا ده؟ دلته دمخه تاسې د رایو توپیر ووایه. دلته هغه ډېر مهم سټیټ چې وي چې دغه د جمهور رئیس ټاکي، هغه د فلوریدا سټیټ دی چې په هغه کې 9 رایې دي. نو که چېرې دغه 9 رایې د ټرمپ په نپه تمامې شي، ممکن دی مخته شي. او که بایډن وګټله د فلوریدا سټیټ، دغه وروسته معلومېږي. نو زه فکر کوم چې دغه سټیټ به ډېر تفاوت راوړي، او دغه دوی دواړه دې ته ماتره دي د دې رایې د شمېرلو په حال کې دي. دا سټیټ دی په کې یو تا کوي. نو نه راغلی چې تاسو وایئ چې هلته د ولسي جرګې غړي او د مشرانو جرګې غړي چې سناتوران ته وایي، دا هم تقریبا 100 نفره سناتوران وکیلان یا د ولسي جرګې غړي هم خلک په دغه نن ورځ کې رایه ورکړي دي. همدا ډول د ولسي جرګې یو په دریمه حصه باندې هم نن باید رایه ورکړي. او تر اوسه داسې معلومېږي چې په دغه دواړو برخو کې د ټرمپ ملګري یا ډیموکراتان خان ډېر رایه وړي دي. اوس تازه هغه معلومات چې راځي په ورته حالات کې وایي چې لووا، جورجیا، نارت کارولینا او دغه راز اوهایو کې د ټرمپ رایې مخکې شوې، او دا د یوه عاجل او بیړني خبر په توګه راڅرګندې شوې. همدا و چې د ټرمپ رایې له 100 شاوخوا نه دفتن پورته شوې 210 ته، اوس 210 د کالج رای د مخې نه او وروستي نتایج چې تر اوسه پورې رامنځته شوي دي. په امریکا کې نیمه شپه ده، دغه ډول یو حالت دی او سهار پورې به دا نهایي شي. څنګه یې ارزوئ ناڅاپه دغه ډول ډراماټیک بدلون؟ تاسې د مخې چې موږ او تاسې غږېدو، دغه توپیر نه و. ناڅاپه په څلورو ایالتونو کې د رایو په څرګندېدو سره د ټرمپ رایې ډېرې ټیټې نه دي اوس د بایډن نه، تقریبا 20 رایې تفاوت اوس موجود دی. داسې معلومېږي چې ممکن په فلوریدا کې ټرمپ مخکې شي، او دوه ورځې مخکې هم د ده رایې ډېرې وې، او هلته تقریبا 9 چوکۍ دي، 9 کمیټې دي. دا جمع 210 او 9 نه پېژنم څو کېږي. او بل پاتې دی د ټیکزاس ایالت، چې هغه هم دا څو سټېټ دي چې هغه ډېرې چوکۍ ډېر کمیټې پښې کې دي، هغه رایې ډېرې دي. دغه دوه درې سټېټ دي چې هغه دغه د امریکا جمهور رئیس همېشه ټاکي، په پخواني رایې کې هم دغسې وه. دا رایې به تر هغه وخته پورې دغسې مساوي یا لږ ډېر تفاوت درلودي، او یو وری به دغه د فلوریدا رایې چې به وشمېرل شولې، دوی به تفاوت احساس کوي، او هغه چا چې به د فلوریدا سټېټ وګټي هغه به د امریکا جمهور رئیس کې دی. نو اوس دغه ته معتل شو چې دغه وروستۍ یا دوه درې سټېټ چې پاتې دي، دغه ممکن ډېر زیات تغییر راوړي. که چېرې دې وضعیت ته وګورو چې په سنیټ کچه باندې چې تاسې یې په هکله معلومات ورکړل، ډیموکراټان یا برعکس جمهوري غوښتونکي ګټونکي کې، دا په خپله د ولسمشر ټاکنو باندې څومره تاثیر درلودی شي لري یې کنه؟ د کوم ځای د ولسمشر باندې؟ په د سنا د ټاکنو په هکله چې مالا د ولسمشر ټاکنو سره هلته امریکا کې رواني. په امریکا کې معمولا چې زما په یاد دي چې دا 40 کاله یا 30 کاله په امریکا کې همیشه وخت چې جمهور رئیس د ډیموکراټانو څخه مخالف یا سنا او سناتوران اکثره د ډیموکراټانو څخه وي. دا معمول دی، همیشه دا شي وي. ځکه دلته یو شی چې دی تصویبوي، باید دې منځ کې یو دغه یو الټرناتیو وجود ولري. ولې د اوس په دغه وخت کې اوس د لومړي ځل لپاره زه ګورم چې دلته جمهوري خواهان زیات رایې وړي. نو که چېرې ټرمپ هم جمهور رئیس او سنا هم دی وګټي، کانګرس هم دی وګټي، نو دا به یو لویه بریا وي د ټرمپ د خپل څخه ټوله کارونه چې دی کېږي هغه به نوې ټوکي. دا به هم وروسته معلوم شي. دا ډېر مهم دی په دغه کې. د امریکا د ولسمشر ټاکنو اپډیټ او تازه معلومات به تاسو سره شریکو. خو اوس به یو څه تم شو په دې باندې چې که ټرمپ وګټي نو د افغانستان لپاره به ګټور وي که بایډن، او یا دواړه یو شی دي. آقای حیدری، از دیدگاه شما میخوایم نظر داشته باشیم در این مورد. جو بایدن که معاون رئیس جمهوری ازبق اوباما بود
و در مورد افغانستان پالیسی هایشان هم تا حد زیاد برای مردم امریکا و تا یک حد در طبقه ایلیت یا نخبگان افغانستان قابل تحلیل و قابل درک است. ولی میخوایم با مردم افغانستان بگوین که بایدن اگر مشخصا صحبت بکنیم برای افغانستان مفید خواهد بود یا دونالد ترامپ؟ برعکس و هیجان زدگی که در افغانستان وجود داره که آقای ترامپ اگر ببازه وضعیت افغانستان بهتر میشه، چون این نیست. سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا بیشتر سیستمیست تا فرد محور و مشخصا آقای بایدن در قسمت جنوب آسیا، سیاست ایالات متحده آمریکا در افغانستان، در قبال افغانستان یک سیاست مستقل نیست. اونا یک سیاست منطقه‌ای رو تعریف میکنه که افغانستان جزی از جغرافیای سیاست جنوب آسیا محسوب میشه. آقای بایدن بارها در صحبت‌های خود و در موضع‌گیری‌های خود نسبت به جنوب آسیا پاکستان‌گرا بوده، تا با هند و افغانستان را خیلی کمتر بهش توجه داشته، برعکس که آقای ترامپ در دوران کارزار خود، در دوران ریاست جمهوری خود روابط بسیار خوبی را با هند تأمین کردن و البته در اوایل پاکستان تحت فشار قرار دادن، ولی پاکستان نتوانست تا آخر هم یک روابط بسیار خوبی را او رقمی که در دوران دموکرات ها داشت با چی داشته باشند با ایالات متحده آمریکا. در کتاب آقای اسپنتا در روایت از درونم آمده که آقای بایدن در اظهارات کم سابقه در خود کابل گفتند که پاکستان چلو چند برابر نسبت به افغانستان برای ما اهمیت استراتژیک داره. حالا هم من فکر میکنم که به سیاست بایدن با سیاست آقای ترامپ تفاوتی نخواهد داشت و حتی بایدن احتمال داره که بسیار به صورت فوری و عاجل در صورت که پیروز شود نیروهایش از افغانستان بکشه، چرا که آقای بایدن حتی در زمان آقای اوباما اعتقادشانی بودن که حضور نظامی ایالات متحده آمریکا در افغانستان برای ایالات متحده آمریکا هزینه اضافی است و یک حضور غیر مؤثر هست، نیروهای آمریکایی باید از افغانستان کشیده شود، بعد از او باز روی پروسه صلح صحبت شود. ما حالا اعتقاد ما ایستن که در صورتی که آقای بایدن برنده شود تغییراتی آنچنانی نمی آید، حتی ممکن است که ایالات متحده آمریکا برای خروج به خود از افغانستان تصمیماتی زود هنگامی را اتخاذ بکنه، برعکس او سیاست را که آقای ترامپ تا به حال دنبال کرده بود در خیلی از دنیا، در خیلی از مسائل منازعه ازای جهان تلاش کرده که یک نقطه وصلی ایجاد بکنه. نمونه بسیار برجستهش اثرگیری روابط تعداد زیاد از کشورهای عربی با اسرائیل هست، باب باز کردن مذاکره با کره شمالی هست و به همین ترتیب حداقل آقای خلیلزاد توانستن که بحث صلح افغانستان را به یک دریچه ای را باز بکنه، ممکنه پیچیدگی های خود داشته باشه که هم داره. لذا من خیلی برعکس و تحلیل پارادایمی که در افغانستان هست به او عقیده نیستم که اگر بایدن بیایه باز افغانستان سیاستش 180 درجه تغییر میکنه و موقف ایالات متحده آمریکا یک موقف بهتر خواهد بود. سپاس جناب دریس. ملت مال سب تاسو وضعیت څنګه ارزوی؟ په افغانستان کې د سولې پروسه د ترامپ د حکومت او ادارې لخوا پیل شوه، په راست کې زلمی خلیلزاد چې هغه هم جمهوري غوښتونکی دی د افغانستان د سولې لپاره ځانګړی استازی وټاکه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې برخه کې څه د پاسه دوه کاله کېږي چې پانګونه یې وکړه، وخت یې هم مصرف کوه. په عین حالت کې د اساکرو شمېر چې په افغانستان کې د امریکایي قوتونو ولیدل شي د پام وړ راټیټ شو، 3500 شاوخوا اوس په افغانستان کې د دوی سرتیری موجود دي. او په ورته حالت کې ترامپ خو دا ژمنه هم ورکړې که رای وګټلې نو د افغانستان قضیه به رانغاړي، دا یو مسخره جګړه بوري. په مکرر ډول 2016 کال راهیسې چې کله دی کمپاین کوي، بیا ولسمشر هم شو. په ورته حالت کې دا تر ټولو مهمه مسله ده چې د ټاکنو وروسته به دوه میاشتې تقریبا بیا هم ترامپ په سپینه ماڼۍ کې وي، او په ورته حالت کې ترامپ اعلان کړی دی چې ټول امریکایی سرتیری با چې په افغانستان کې دی کریسمس په خپلو کورونو کې لمانځي، په دې معنی چې دی وایي ټول به له افغانستانه ستنوي. دغه ورته نور ټول مسایل که د ترامپ د ناکامۍ نتیجه د امریکا د ولسمشر ټاکنو په نهایت کې رامنځته کېږي، څه فکر کوئ چې د افغانستان د سولې پروسه به ورسره ووینځل شي، له منځه به ولاړ شي که نه؟ لومړی خو زه د حیدري صاحب خبره تاییدوم چې د امریکې
پالیسی دومره زیات یوازې په یو مشخص مملکت پورې نه لري. په افغانستان کې د امریکای حضور دا یو د دوی حیاتی مسله ده چې د منځنی آسیا د منابعو د منځنی آسیا د مارکیټ او د سیاسي لحاظه د خپل مخالفینو د کنټرول لپاره دوی به هلته خپل حضور ساتي، اما دوی د خپل حضور شکل ته تغیر ورکړي. د یوې خوانه د کورونا د اقتصادي فشار له کبله دوی مجبور دي چې په نظامی مصارفو کې کمبود راولي، او د بلې خوانه دی کې هم هیڅ شک نه لیدل کېږي چې که ټرمپ انتخابات بایلي نو بیا هم ځان ته د یو پوز ایښودو په خاطر باندې شاید چې د خپل عسکرو د ویستلو په ظاهر شکل کې دوی خپل عسکرو باسي. که د ټرمپ خبرو ته متوجه شو، هغه ډېر په وضاحت او فصاحت دا خبره کوي چې پاکستان کرایي جنګیالي دي د طالبان، او موږ دوی په ډېر لوړ قیمت د مخالفینو نه واخیستل او دوی به اوس زموږ د منافعو دپاره جنګیږي. په دې خبره کې د هغه پیغام دا واضح پروت دی چې موږ د دومره مصارف چې په یوه امریکایي عسکرو باندې لګوو د دې په ډېره کمه برخه باندې طالبان کولی شي چې هماغه هدف چې که د ایران ته تهدید دی، که د روس او که د چین او که د منځنۍ آسیا دیستبلایزیش کول دي، دغه موږ د طالبانو په واسطه باندې ښه تطبیق کولی شو. همدا وجه هم ده چې دقیقا متوجه شو کله چې ډاکټر صاحب اشرف غنی په ایران باندې د امریکې د حملې په مسله کې د دېش مخالفت وکړ چې امریکایانو ته د افغانستان نه په ایران باندې تجاوز دغه ورکړي، نو د دوی پالیسي فوق العاده په شدت سره د هغه په مخالفت کې وڅرخېده، او دوی اوس په دې لار ورته تلاشونه کړي چې د افغانستان د موجوده دولت یو تعویز په داسې یو حکومت باندې راولي چې هغه د دوی د منافعو دپاره د دوی د غوښتنو سره سم پر مخ ولاړ شي. نو په دې خاطر باندې په دواړو صورتونو کې زه فکر کوم چې شاید امریکایان به خپل عسکر کم کړي، ولې د آی اس آی او د طالبانو نه چې په مجموع کې دا ټول اصلا د دوی جنګیالي دي خو په مختلفو شکل کې، که آی اس آی دا هم د دوی د سی آی روزل شوي جنرالان دي، د دوی د سی آی په دغه باندې پراته دي، په تنخوا پولیس کې پراته دي، او همداسې طالبان د دوی غیر مستقیم عسکر، او دا به دوی په دغه منطقه کې د خپل منافعو دپاره جنګوي. اما دا باید مونږ ومنو چې دوی به د افغانستان نه خپل حضور نشي قطع کولی، دا ځکه چې د دوی ځینه د دوی قطع کېدل حتی د امریکې په تجزیې دلایل او شرایط برابرولی شي. دا ډېر خطرناکه ګام دی دوی ته. دلته د دوی د مخالفینو دپاره په ټوله معنا باندې هغه توانمندي دغه په لاس ورکول کېږي چې بیا د دوی دپاره د زخته ډېر زیات چلنجونو د رامنځته کولو سبب کېدای شي. نو په دې خاطر باندې د امریکې هغه ادارې چې د نړۍ خارجي پالیسي او خصوصا بینظامي پالیسي ټاکي، هغوی به دوی ته د دې اجازه ورنکړي چې په مطلقه توګه باندې دا منطقه پرېږدي. ولې په ظاهري شکل باندې به دوی خپل عسکر راوباسي، لکن په غیر مستقیم شکل باندې به دوی هلته حضور ولري. بیل بیل منابعو په امریکایي انتخاباتو باندې شمیرې څرګندې کړې دي. د ډیرو توافق پر دې دی چې یوازې د لسو په شاوخوا کې د رایو تفاوت د امریکا د کالج د رایو ورکونې سیستم چې د ولسمشر ټاکنو برخلیک ټاکونکی بهیر دی پر مخ روان دی. ټرمپ ناڅاپي ډول په څلورو ایالتونو کې مخکې شو او اوس تفاوت ډېر زیات نشته. شاوخوا 15 په شاوخوا کې رایې برخلیک ټاکونکي دي. د بایدن او ټرمپ لپاره خو د امریکا په وخت تر سهاره پورې یعنی کابو 500 نورو ساعتونو لپاره دا یو برخلیک ټاکونکی پړاو دی. د دواړو بایدن او ټرمپ لپاره په افغانستان د دغو ټاکنو اغېزې څه کېدلی شي، او په ورته حالت کې بایدن که ټرمپ کوم یو به یې د افغانستان په اړه نسبتا داسې یو پالیسي ولري چې په افغانستان کې د سولې او پرمختګ او دغه راز د جګړې د کمښت لامل کېدلی شي. افغانستان چې د طالبان تر څنګ د داعش د فعالیتونو شاهد هم دی. وروستیو کې خونړي بریدونه داعش پر غاړه اخیستي، که څه هم حکومت وایي طالبان ترسره کړي دي، خو د دغه ټولو سناریوګانو تر شا د امریکا سیاستونه هم څه ښکاره او څه پټ موجود دي. په دې هکله تحلیلونه ګڼ زیات موجود دي. هوتکي صاحب، دغه ډول یو
حالت په کتو چې په افغانستان کې د امریکا ټاکنې په هغې باندې مستقیم اغیز درلودی شي او نتایج ټرمپ چې د افغانستان د سولې پروسه پیل کړه د مخه دا پوښتنه مطرح شوه او ډېر مهمه پوښتنه د افغانانو لپاره چې آیا که بایډن ګټي دا پروسه به درېږي که دا پروسه په مخ کې ځي که ځینې بدلونه پکې راځي او که نه مطلق ډول به یو بله سناریو سلسله پیلېږي په دې هکله ستاسو نظر غواړم فکر نه کوم چې د سولې پروسه دې ودرېږي تاسې پوهېږئ چې د امریکا د خارجي سیاست څه د ټرمپ لخوا څخه او څه د بایډن لخوا څخه د افغانستان په هکله یو شان دی او حتی تاسې ولیدله چې په د اخري مناظره کې دوی د افغانستان په باره کې هېڅ ونه ویله ولې هغه پروسه چې د سولې د ټرمپ لخوا څخه پیل شوې ده دغه فکر کوم چې دا به ادامه پیدا کړي امریکایان چې د یو موضوع دپاره یو خاتمه شي یا ستراتیژي ټاکي هغه اوږدمهاله دي داسې ژر نه تر کوپوي نو دوی هم د افغانستان د امریکا ګټې د امریکا منافع په دې کې ویني چې خپل عسکر د امریکا د افغانستان څخه راوباسي دغه اوږده جګړه بې پایدې جګړه دې ته د پای ټکی کښېږدي نو که چېرې ټرمپ او یا بایډن په دې کې هر یو بریالی کېږي فکر کوم چې دغه پروسې ته به هم دوی ادامه ورکړي او حتی امکان لري چې خلیلزاد هم که څه هم جمهوري خوا دی بیا هم چونکې دوی په دغه موضوع کې واړه دي دا پروسه د مخته بیا ولې ده دا پروسه د شروع کړې ده ممکن دوی په دغه ځای باندې پرېښول شي او هغه ډول چې په دې هکله اندېښنې هم موجودې دي بایډن د افغانستان په هکله په ځینو مواردو کې ډېر اکسټریم او افراطي نظریات لري تاسې اورېدلي دي حتماً په دې هکله بحثونه مو هم کړي دي د افغانستان سپارل پاکستان ته یا د پاکستان له طریقه د افغانستان کنټرول که څه هم په دې هکله ځینې دا وایي چې دا یوازې بایډن نه دی امریکا تل دغه ډول یو سیاست د افغانستان په هکله کړی دی چې افغانستان ته یې د پاکستان په کمیس پرتوک کې په ننوتو سره کتلی دي او د هغوی له زاویې وینا کوي د افغانستان مسایل څارلي دي او دا هغه څه و چې په افغانستان کې هم د امریکا او هم د افغان حکومت د ناکامیو لامل کېدلی شي دغه ډول یو لیدلوری تاسو څنګه ارزوئ چې واقعا به بایډن مطلق دغه ډول یو کار وکړي چې په زغرده به نور دا کار کوي که نه دا ډول یو څه بدلون مومي د کمپاینونو ټاکنو وروسته دا تاسو په ریښتیا تقریبا شل کاله کېږي په افغانستان کې دا څو حکومتونه چې راغلي دي دا ټول ناکامه دي نو امریکایان د دې حکومت څخه بېخي ناامید شوله امریکا په دې فکر حتی د مقصد یې د بایډن دی چې په قدرت کې وو دا فکر کاوه چې دا حکومت تر اخره پورې دوام کوي د افغانستان د امریکا د خلکو ټکسونه پیسې هلته ځي د ځینو جنګسالارانو ځینو مافیا ډلو جبو ته ولیږي نو له دې دپاره دا ښه دی چې د افغانستان حکومت بېخي د ټول شان یو پاکستان ته وسپارل سي او بله خبره دا ده چې دا واقعیت دی چې د امریکا دپاره د افغانستان په نسبت پاکستان ډېر زیات مهم دی پاکستان سره امریکا شپږ شپېته کاله ستراتیژي تړونونه لري د امریکا قواوې د پاکستان قواوې عسکري تجهیزات د ټول د امریکا د خوا څخه د شپېتو کالو راهیسې دا برابرېږي د دې سره روابط یې ډېر زیات دي حتی د افغانستان د جهاد مسایل تاسې ولیدله چې امریکا د ریګن په وخت کې په پاکستان ته سپارلي وه او دوی په ښه ډول سره اداره کوله نو دوی دغه تجربې له مخې سره وایي ولې که چېرې په افغانستان کې داسې یو متحد حکومت یو پرمختللی حکومت یو د افغانستان منافعو ته وفادار حکومت رامنځته شوی وای یا رامنځته شي بیا فکر نه کوم چې امریکا دې داسې خبرې وایي چې هر جمهور رئیس یې څه بایډن څه ټرمپ دا د افغانستان په حکومت او د افغانستان په خلکو پورې اړه لري او په ورته حالت کې هغه سیاستونه چې د ټرمپ ادارې د افغانستان په تړاو وکړل ښاغلی هوتکي صاحب د امریکایي ځواکونو د وتلو مسله تر اوسه پورې بحثونه په افغانستان کې پر دې وو چې د امریکایي ځواکونو د ویستو په تړاو د دواړو احزابو یا ګوندونو ډیموکراټانو او دغه راز جمهوري غوښتونکو چې ټرمپ یې کاندید وو دا دی لومړی پړاو ټاکنې ترسره کړې اوس هم د بایډن سره په ټاکنو کې بوخ دی تفاوت نه لیدل کېږي یعنی واقعا به دواړه لوري په خپل حالت پاتې شي او د بهرنیو ځواکونو د وتلو په تړاو که څه هم په پروسو کې به یو څه بدلون راشي خو د دوی وتل فکر کوي چې نهایي شوي که نه او ټاکنو نه وروسته نورو بدلونو ته تاسو فکر کوئ چې تمې شته دي او کېدای شي مطلق سناریو بدله شي فکر نه کوم ممکن بایډن که چېرې کامیابه شي دغه د ټرمپ پالیسي د افغانستان په هکله مخته بوځي د ده پالیسي هم دغسې وه دغه د بګرام د بیس نړول په هغه کې میلیونونه ډالر مصرف شوي وه نو دا که چېرې داسې یقیني نه وایي دا بیس دی نړه او حتی په کندهار او په نورو ځایو کې چې د امریکا ځینې بیسونه وه او هلته ځینې عسکري وسایل وه دا یې ټوله ویستله پاکستان چې یې وړله
دا التبلاله بل بل خبره دا شخو کری جمهور تبدیلیږي هغه عسکری وزارت دفاع یا پندګل په ځان پاتې کیږي او دې هم په دغه مسایلو کې داخل دي یعنی د دې مشوره هم دغه چې باید افغانستان څخه د امریکا عسکر ووزي نو دا مشوره کچېری ترامپ راځي یا بایدن راځي باید دا به قبول کړي او دغه مسایل تقریبا حل شوي دي د افغانستان څخه زیاتره قواوې وتلي دي زیاتره بیسونه د منځه تللي دي دا بیا ډېر ممکن نه ده چې که بایدن راځي او دوی بېرته د افغانستان مسلې ته عسکر رالېږي بیا بیسونه جوړي دا فکر نه کوم دا کار دې وشي زما په نظر سره دغه اوسنۍ د سولې پروسه به د خلیلزاد المشري لاندې که ډیموکراټان او که جمهوري خواهي مخته بوځي او پر دې به لا زیات فشار ولویږي چې دا ډېره مننه وکړه کیسه.